السلام علیکم ملګرو، امید کوم چې ټول به ښه یې. که تاسو زموږ په چینل باندې نوي یئ نو زموږ ویډیوز لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. زه به نن تاسو ته په خپله ویډیو کې ښایم چې تاسو به د یوټیوب ویډیو لپاره یو ښکلی تمنیل څنګه سازوئ او په کوم ایپ باندې یې کوئ. نو د ایپ نوم دی فونټو ایپ او دا ایپ به تاسو ته د پلی سټور نه ډېر په اسانتیا باندې میلاو شي. نو ملګرو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او د ویډیو نه زده کړه وکړئ.